الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بالدوري بدي مبارك درسنا كيمنجا سورة البقرة كليو أو بسورة البقرة كيمنجا يوصل بينزاتي نمبر عيد ترسيدلي. ودي آخرني درس كي مسألة دا روجو روانوا آغا مسائل تي آغا دا روجي سر تعلق ساتي آغا منغا بيانول مسألة دا بيان شيوة تي اختلاف دا مطالعه ومعتبر دا وكنده داغي خبره برون شيوة. ديت كان الله سبحانه وتعالى دا خبرم كدو آخرنا تو يوصل بيزاتي نمبر ولتكبروا الله على ما هداكم چي تاسو شمار پورا كي او بيا لوي بيان كي دا الله على ما هداكم يو ترجمه دا لچي باغ طريقة چي خولي دا الله تاسو تا دوما معنى دا دا چي لوي بيان كي دا الله پا دي وجه چتا اس ته هدایت تر کړه. نو دیږي کې دوه خبرې، اوله نه ذکر شرعي دا موقوف ته په دې کې د ځان نه خبرې نشي کوله، نس په پکاري دایره پر دلیل پکاري سره ما خام منځنه بس نس ته ذکر کوي. زه یو کروڑ پیری دا ویمو، زه یو لاک پیری دا ویمو، په اجتماعي طریقې سره ویمو، منگ دا کو منگ دا امید دلیل بخے ولی با دلیل خے اللہ وی لوی بیان کی خوب آغا طریقہ بیان کی چی ما دا تخولی دا دا زن نبا پا شریعت کی اذکار نرو بس دا زن نبا پا شریعت کی اذکار نرو بس نبا غیل دا زن نیو شکل ورکے رکیش دا عبادت تے. دویم مسئلہ دا چی دیجی کی تکبیر ثابت شو او دا مسنون تکبیر دے کل چی نور ڈوب شی آخرنی روجه نور ڈوب شو نو دا دغا وقت نوالا دا اختر دا منزب پوری تکبیر ویل دا مستحب طریقہ دا او دے بارک روایت او آثار او فعل دا صحابہ وغا رنقل شوی او دا غیت دو طریقی دی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أو ياد الله أكبر دري بريويل الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله طول جائز دي. أو دا أغس سنتي چه زمان پا معاشرة زمان پا ملک و قوم كي خو بالکل رکشي دير كم خلق بويني چه أغب دي سنتو باني عمل كي دا تكبير تولي وي دی چی اللہ تعالی توفیق در کو چی تدہ ورزی پورا روجی ونی سی دا نعمت نلی پلانے پکٹ کی پروت تے گردی خرابی دی پلانے کمزور شوی در روجی نیشی نوی پلانے بیمار دے پلانے دار دار او تا پورا روجی ونی وی او روغ رمٹ وی نو دا وی پکاری تا شکر دا کنا شکر دا کولی و تری قدر چی تکبیر وی دا غینا بعد دا آیت شروع کو خود دا غینا مخ کی اصول مسئلی مسئلہ دا سپومی منگ پرون بیانا کرے و خود دا غی سر اصول مسئلی تعلق ساتی چاہا سر بیان کنو موضوع پورش سپومی لی دا دا معتبر دی او پا کلندر و ملندر و بانے اعتبار دا نکی گی پر وجکی او پا میاشتی پا داخلی دوکی او پا وطوکی کلندر کی لگلی جی پیر پورز روجہ نا میاش بلازم گوری خوکو چرت دیسی وشی چی میاش کارنش دا وریزو دلاس دا دوڑی دلاس باران دلاس دیر وجی کی دیش نو بیا بسکی بیا با دیرش پورا کئی
او باغی بنی دلیل دے صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت تی پنور کتابونو کیم دی مختلف الفاظ دی دا روایت رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی صومو لرؤیته و افطرو لرؤیته روجی چی نیسی نسبومی پلی دو بے نیسی نسبومی پلی دو بے بوزے کوئی فَإِنْ غُبِّيَ عَلَيْكُمْ فَإِنْ رویت کے لازی فَإِنْ غُمِّيَ عَلَيْكُمْ فَبُدْ رویت کے لازی فَإِنْ اُغْمِيَ عَلَيْكُمْ اور پہی رویت کے لازی فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ حدی طور دا معنی دا کچرت تاسو سپومی ونلی دا ستاسو دا سپومی بمنز کی سحائل راغے اور آغا کہ پہر شکل کین رسول صلی اللہ علیہ وسلم فَأَكْمِلُوا عِدَّةَ شَعْبَانَ ثَلَاثِينَ شعبان سور زی پورا کی دیرش پورا کی دا دیرش نبات کہ دا سپومی خکارم نشوا دا خبری دلا سخو یقینی دا چی سپومی را خطلی زکر چی اسلامی میاش دا یو کم دیرش نکمی گینا و دا دیرش نا زیادی گینا او دا شن بیچی دا اختر میاش گوری التم بیدا مسئلہ دا بلا مسئلہ دا باز خلق دا شک روجہ نیسی یو رز مخ کی روجہ ہونی سوی دا رمضان دا شک تا کیدیشی سپومی دا خطری سب تلیکی نو دا زمان پر شرید کی نشتی دا شک تا روجہ او حدیث کی درجی عمار بن یاسر دا حدیث تا امام ابو داود رحم اللہ روڑے من صام یوم شک فقد عصا ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم چاچی دا شک تا ورزی روجونی وانو دا ابو القاسم نافرمانی وکر ابو القاسم مرادل تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم و روایت کی درازی ادامی ابو داود رحم اللہ روڑے دا ابو حریر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا تقدم صوم رمضان بیوم ولا یومین رمضان دا میش دا مخ کی با یو رز یا دو رز مخ کی با روجینی نیسی یو وجد آگی داری چی کی دیش دا سلوزی شکی روجی نیسی مداغین خمان ناغلی بل دا چی دا روجہ منی سدت نفلی روجی نیسی را روانی فرزی دی نیچے فرق راشی پا فرزی او پا نفلی او دا شریعت تا طریقہ دا چی فرق راولی دا عبادات او پا منسکی لکہ دا اختر پا ورز اوڑی که اختر دکھ اٹھ اختر دا روجہ نیوان جائز دی که حرام دی حرام دی فرق راش یو سڑے دی رمضان دیر شروع زی روجی ونی بیا اختر پا ورزم روجہ دا فرق را نگے گا عبادات کی پتہ ہونے لگے گا یہ تو پر شریعت آگا حرام کر مگر دا کہ یہ سڑی پاغبانی روجی پاتی دی اور اخپل روجی نہیں سے اس خبر نا یا یہ سڑی دا آگا دا طریقہ دا چاگا دا پیر او دا جمعرات پر روز روجی نہیں سی او دا جمعرات دا روز دا روجی نا مخکرانا لیکن ان جمعرات سوا جمع روجی دا رمضان دے جمعرہ پورس خودے روجہ نہیں سی وہ نویشی کی نیشی نوے نویشی ذکر چی دے دے نیت آگا دانے جزا شکی روجہ نہیں سا یہ پدی نہیں سی چی رمضان دے دے نمخ کے روجہ دوو نہیں سا نا در دخپل ترتیب دے دمخ کے نا نو دی قسم سلیتا اجازت دے داغی نبات پرون منگ دا خبر پا منس کی پریخو دے و منگ داو بیانو آگا کم کارون دی کم اعمال لی کم خبری چی لگی دل سر جماعتی لند دا خبر قائده یا دساتی دا دیر اہم قائده دا او قانون دی رو جماعتون کی شیان دا بدو قسم دی یا وطو والی او یا ننوطو والی دو قسم یا وطو والی یا ننوطو والی چی اوزی بدن کم زورش چی راشی راننو زیدن نا اغید راسا میدر دکی گی یا خیرت را اغید راسا دکی گی انو دو قسم ما تون کی دی دروجی یوزی یا ننوزی ادوانا بتا تا چی تا سمرم خبری زکر کیا با بای دو کی لکا مثال اسی وطو کی لکا جماع دا خیصر کوروالا دی کسوزی منیوزی اولتی قسنن کول حیث وین را اطلب زنانه بانی یادن نواتو دی لکه خوراک سخاک و دا خوراک سخاک پا معنی چی سر ازی پا دی ورسی دیو کنه دا فایده من خبر ازی تا استا یادی چی هر شای چی رو جمع تیغو بیدوو کی یوی بیا غیل رازو
بعض خلق او بعض علماء وش وخبري ذكر كي هي لسر جمعتي او بعض شبك ذكر كي بعض بينز ذكر كي او تفصيل يتكوم اولاني خبر چې لغید لسر جمعتي يا كوروالا جماع دویم خبر خوراک سخاک دریم خبر قصدن عمدن الٹی کول پینزم حیز و نفاس وین راتلا شپگم هاگ شی چی ده خوراک و سخاک پا معنی داگی بشن کار ورکی وم خبر دیگر علماء اختلاف تی استمنا بخبر لاز منی ویستا اولنی مسئله کورواله پدی طولو کی چی کم زورور خبره چی اغا روجه ماتی اغا دا کورواله زکی چی دیسر کفارم ده او کفاره سخت کفاره ده روجه ماتشوا کفاره بیده توبه با اوباسی دا روجه با بیانی سی جرمی غطت بیزتی کلی ده در رمضان دورزی خود دا آغا چا دا پارا چی رمضان پا میشکی کوروالاوی که دا بلا فایده دا ساتی یو سلی دا رمضان نالاوی روجه نیولی دا او کوروالاو که پا دست دی روجه ما تشو که خو آغا کفاره بینشتی تا کفاره وجه آغا دا رمضان دا میشک بیزتی که ولی نو دی طول که غط خبر آغا دا کورواله نو چاچی کورواله وکو دا خپل خزی سر خب اختیار و قصد سر وکو او کورواله وشو دی تا کورواله نوی خزخ کولول یا خزخ خون دیو بل سر اسی دمین محبت آغا مقدمات و آغا عمال آغا پا دی کندن نرازی کورواله مطلب کورواله نو در روجه فاسیده شو که منی راوتا و کراوناوتا او حدیث که در ازی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت و صحیح بخاری صحیح مسلم که جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو کس راغی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس ویا رسول اللہ حلکت دست شو ما تباشو حلقتو يا رسول الله تباشو مو رسول صلى الله عليه وسلم وما أهلكك سيجي تباك له ويا رسول الله وقعت على امرأتي في رمضان يخبر خسر من كورواله وكود رمضان بمياشك ده صحابة الكرام ودي إيمان أو دي تقوى إنسان حيرانش شي قناه كي جدي إنسان گناه هر انسان نکی خوبیه چی یو انسان پا دیخ پل گناه بانی بخیمانی او دی درجه پوری چراغی رسول سمتو یا رسول از تباشو مو دا مؤمن دی دا ایمان والی او من خمانو چی دا کار گناه دا واللوی لی میکوی پیغمبر وی لی میکوی خوبیه هم خمانو تمین جوان دی زمان که خب آرام دی سرم غم دی کلی تا با کل زو کلی نا با کل رازو کور بسنگ جوڑو دو کمری بای که دری بای خزا و بچی و خزا و بچی و طول مردہ خبری تا سوچی نیشی جیلا کم گناہ چی ما اکڑا دا دی دلسه با اللہ نراز شوید و اللہ با سنگ رازی کون دا خبر میں طول دی پوری اکڑا چی مؤمنان دیسی چی اغوی گناہ ورطا غٹخ کاری که وڑا گناہ می او پا دی بانی ما خبر کڑی و سو در سمخ کی چی مؤمن تا گناہونا سخ کاری غٹخ کاری و احاطت به خطیعتو دیز کی من دا خبر کڑی چی دا گناہونا بدینا گیر کی لیکن جنن تا دا گناہ سخ کارانش و سواب بلا سنخ کاری بلا سنخ کاری را گیر بلی کی تباب دی کی
نو دا صحابی راغه پروسس په سی یا رسول الله هلکت تباشو ما یا رسول الله رسول دې ما اهلک کسی جی تبا کړ خسر مې کورواله رسول سم ته هل تجد ما تعتق رقبه شدیس مال سره سره شتي جی مری به آزاد کې دا ورنی مرحله شو وینه یا رسول الله خوف هل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين دوما يشتي برلا بصيرو جيونيس يا رسول الله كم زوره ادغي طاقت من يشتي خبي سيدي فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا شبيت مسكينا الاخرى كور كولا شي يا رسول الله غريب سلام يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دغه خوراک او د دې بندوبسي ولوکو د ورکو ای دا ویسه او غریبانه نه صدقه کا شپیتو مسکینانو د خوراک وی رسول الله زمانه زیات په مدینه کې سو غریب شته چې زه دا ویسه په هغه صدقه کا زما د بچو د ځان له ضرورت زما د خزي د ځان له ضرورت رسول سم په خندا شو زه صحیح دا حدیث مې دې پر بیان کو چې دا کفاره ده چې کله وسړی د خپل خی سره کورواله وکي د روجې په میاشت کې کدا خزه وسره شریکې او رضای یوي نو بیا خو هغه په دې کار کې د سره شریک ده او کده په زور زبردستی کړی نو بیا په هغه باندې سر هغه باندې بیا سر نشته د دې سره نږدې چې کومه خبره هغه روجه ماتی اغا الاستمناء استمناء مطلب یعنی بخبر لاس بانی منی ویستا و داغی حکم منگا بین کرده پا دیرو درسونی که انشاءاللہ رنوان درسونی که اون بخبر زی کدائی خبر راشی بعض علماوی دا دی سر دا غن ماتی گیر روجه سر دا گناه کاری وکو او بعض ویچی دی سر روجه ماتی او احتیاط پا دی کرده چی منگ دوو ویچی دی سر روجه ماتی او پاغی بانی دلیل لائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہو یترک طعامه و شرابه و شہوته من اجلی دی سلی فراک و سخاک و شہوت پر خو دے صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث نو دا منی و تا دا شہوت تے کر دے شہوت نو دنے دے پر خو دے شہوت قرآن و حدیث نو مسئلی خلق دیسی رو باسی دانی جا حرم مسئلہ راغلی د دې نو سوچ بکه په قران او حديث کې بیا به مسله راو باسي والله سبحانه وتعالى زمونږ د ژوند د قران او حديث سره وتړي د مرګ پورې نن سبا سبحان الله خلق قران او حديث ته فتنه وي زمو مبارکي یو مولی سے بیان کرے یا وغدا خبر کرے چی دا یو نیوی فتنہ را وجی را نیوی فتنہ سر پاس سوار اللہ سو کالا مخ کی دا خبری بیان شیف تماتی ننو دا نیوی فتنہ را ستا کورنے دین او کورنے مسائل دا نیوی فتنہ را زماغا پخانے دین دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آغا نیوی فتنہ شو نبی داوی لی با بیان کی چیزا نصیحت کو مسلمانانو تا چیزا دا دن ساتی او د تبعی وکړه د پښتنو تبعی کړو پښتانه ټول تبعه وربه کسی چې لیکړه غره پښتانه نشئیز کړو پښتانه زیناکار کړو پښتانه دیو بل دشمنان کړو وی چې ټوپک ګروالې پښتانه سي چې لیکو د پښتنو خو صرف دغه ګناه چې قران او حدیث مې راړولې دا کار د پښتنو سره وکړو نو تعبیر دې زغونی شو چې پښتانه په قران او حدیث راوړي تباہ او بربادي کړو پښتانه خمولې سیب نو ته سوې نو یې زوې مدا چې سنت لري ساتي نو دا خو طریقه نه شو مولې سیب څنګه په کار خدای چې ته دغه خبرو مې رد کی علمي چې ستا دا خبرې کمزوري ځکه چې الله دا وی الله پیغمبر دا وی نو ته هلند قصو کړ په منبر باندې ځان ته ساتي په دې کار نه چي دیس خوبز سل بینو کم چستان دیم خلق زن ساتی
دماغه هو مني بغير دليل نيمني دا بتثبت كي القران والحديث ورناكي چې قران او حديث سره ته خلق راول اولنی خبره د فتنه ده دویمه د دې کمزي کې موږ د دې خبره کړې ده چې د پښتنو ته تباہی ده بلکې تباہی خدا او چې د اوسه پور ډیر علماو براینام علماو او مليانو زمونږ د غریب قوم او د دې عجز قوم او د دې غیرتمن قوم او د دې مینان قوم په مینا باندې لوبي کړی دي د دوی په جذباتو پورې خندا کړی ده د دوی نه مالونه خولل دي د دوی په عزتونو کې ګوتی والی هغه ته چا اوسه پورې سو نه وي او ما ته به یو کړو د پښتنو خدا هغه سچې دي نه پټ کړی دی هغه هغه روزین او غریب سره بل طریقې نه شي تعبیرو کینو په دې طریقه باندې تعبیرو ما ته به سملګرو دې مرد نو مرد پسوک رد خو سړی په یو علمي خبره کوي که نه نه د په خبره زه سره دو کوم هغه یو ملګري راته قیصه کوله وی زمونږ په کلي کې لاسنیو و تعزیت خلک راجمع شي و ډېر شي نو دې یو پکې دا خبره کوله چې دا طریقې نشتی دا ختمونه متمونه او دا اسقاط او دا قصه نشي نشتی نو قرآن او حدیث به نور ولا همیشه زوروري نو دا نور ورته ټول غوسه وکړو لکه دغه دا خبره پړکولی نه شو او هغه یو دغه شان داسې خپله خبره کوله په دې کې مولی صاحب راښکاره شو علاقې غټ دغه پټکې اچولی دی را اوس به دې پته ولګي ټول ورته وي کښېناست وی دې وایي چې دا قصې نشتې نه دا اسقاطو نشتې نه دا ختمو نشتې نه دا رواجو نشتې کوم چې تاسو وایي په شریعت کې دا قصې نشتې مولوي صاحب ته د الله دپاره دا سړی پړکه او پوهیکه او چې موږ وینو دا خبره وي هغه پاسې او وی بسم الله الرحمن الرحیم او دغه الحمد لله رب العالمين والصلاة على نبينا محمد داشتي بيا كينس داشتي تكيوي وبيا كينس كساني جواب ورك كينس ناشتا جهد ورك جواب أبا سيد أبريز رور سلي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دانشتي خلق و تحوید دست خبره شو ده نیشتی اگر الله بندگان و انصاف و کوئی و ما بزیر اسره شوی چی ده نیشتی سنگا اگر خود بوسو که دشتی سنگا ناغه مرگری ما تا دا قصه و کرد دومره خانده ولو ما وی منگی سوچ کشو چی واس بزمونگ دا ملگره گره دا مولی سبو جواب کسه وی دا عمیره اکا نور سنره مدرسه خوی لیدلی ده کن لیدلی ده زکه صحیح لمې زده کړم دا به دا قصې نه کړو خود نو لیدل غوې ده کنه عربي ټکی مو کینه مخابر بیا هغه پاس الحمدلله دا یو نشته نو دا اوس خبره شو چې شتي او نشتی یا دا اوس خبره شو چې دا فتنه ده پښتانه ته بګلو واضحه که خبره په دې باندې مسلې ردو کی نو سبحان الله قران او حدیث به نه ولس شو فتنه شو ومن تبتر الحمد لله چې څومره د قران او حدیث کې سکون دی او د ملګرو ته رسي او د غوې خوشحالي د غوې خبرې چې تاسو نه شم بیانو یک ما سره رابطه کوي ډیر ملګری ډیر خلک پرون یو ملګری د جرمن ملګری چې هلته اوسیږي او هلته چې یو انګریزي زنانه زما د بیان بیانونه خو ډېر دي الحمدلله فیسبوک او یوټیوب او بدې شنو کې خو کوم ځای کې چې د اهل بدع څه شی کولوي په کې لازم زما بیان راځي ځکه وایي دا پښتانې ته به برباد کړو چېرته لګولی په کې زما تلاوت اورېدل نو خو به هغه څه به نه پوهېږي دغه تلاوت مې خوږ لګېدلی بې دغه ملګري ته ویلي دي دا چې کوم پښتن دی ورته اوسي افغانستان سره تعلق ساتي چې د هغوی دا به ته زه پوره بیان کړم
رورو سومش در کوشش کرد بیان ولی به ترجمه کول وسید داو وسید داو نو پرونی بیام اما خبر را که چه وسوی چی زی اسلام قبلم طریق سده نو من بیام معلومات کل چی طریق سده یوسری دعوت چری کافر به مسلمانی که دوی دفت نده مسلمانانو تبی نه غلار وزی هکی که دفت نده تا سو طول به گواهی او چه سمره مسلمانان زمان در بیانو نوری چرا تمام دیسی خبره نده کرده چه اگه پختانو تا نقصان رسه کردیم در دیسی خبره بلکه خلکو کوشش کرده چه پختانو تا نقصان رسه من کوشش کرده چه در خلکو مخنیوه و کم چه در پختانو دین خرابهی در پختانو معاشره خرابهی در پختانو عزت خرابهی من گه مخنیوه کرده الحمدلله تناسی در دیلی لگولی در پلانه شهره اولا یا پلانه در مولی سب در پلانه دیسی برخد زمان در پختانون مالون تا طورو خورو مخنیوه ما کرده الحمدلله دیسی که پلانه کودگر ده والت دمگر ده والت داری در خزی و لزی عزت خود تا خراب و من مخنیوه و کچی در کارون نیشتی پا شریعت که نشه تماشه سیگرت مکروه ده نسوار مکروه ده اپیم مکروه ده حرام ندی قوم دی تباکو پختن قوم پا نشو بانی مای مخنیوه و کجی دا حرام دی دا مکروه نیدی دا خود تباکی دا قوم تو دا مکروه مکروه لفظه مکروه سی شده او بیان پا آخره که فتنه زشو او پا دی خبرو ما مانی سا اثر نکی یه الحمدلله دا خود اللہ دین دا منگو بیانو دا مرگ پور خو اسی دی خلکو آغا خبرمی تا سر نقل کرده چه قرآن و حدیث ناشنا خون پا که پروت تاو دی خلکو دا فتنه کاری دا خبرمی دی پوری وکڑا چی اللہوی چی دی سلی شهوت پر خود زمان دا پارا نو شهوت پر خودو که دام رالو چی دی با پلاس وانی منی آغا بین او باسی نو احتیاطی خبر دادا چی کم سلی پلاس وانی منی وویستا پا روجه که نو دادا روجه ما تشوا توبه با او باسی او دادی روجه با قضا راولی و کفاره پی نشتی زکیش دا کفاره خاص تا پس پوری دا پا کروالی پوری یو بلا مسئله چی دی سر تعلق ساتی آغا دا که یو سره پلاس بانی منی و باسی شروع او کی اپا منز کی ویهری چی بیدا خو حرام دی بیا روجه دا نو حرمت خدیر شو او غلی شو دی خپل کارنا نو ایس پیم نیشتی و روجه سی دا بلا مسئله چی سوک او دی او احتلام ورتوشی او دیر پاسی دا پخپل کپڑا باندی اثارات ولی دو ده منی نو پا ده بانی نور سنیشتی سری پا غوصلو که او روجه سدا روجه سیده زکی جای ده پا اختیار کی نو بلا مسئله جدیس تعلق ساتی اغم مذی ده سپینی و بوتا ده شهوت خبرو سرا نو سی خبر ده جدیس روجه نفاسی دی دیس روجه نفاسی دی یو بلا مسئلہ چی دی سر تعلق ساتی در روجی پا حالاتو که اخپل خزی تا دی سی نیج دی که ده بغیر ده کروالی نا نور کسم کئی ناغ جائز دی صرف کروالی منه خو پا شرط تا دی چی اخپل شهوتو تا معلومی چی زن کانٹرول ولی شمو کنیش عشر دن هاوی چی رسول سم اخپل بی بیانی در روجی پا خلاخ کلولیم او بیا عشرن داوی اوی پتاسو که سوک دی چی خپل شهوت دیسی کانٹرول ساتی لکه سنگ چی رسول سم ساتو نو زان تا بگوری کستا پا زان بانی یه ری کزا دی خزی تا نیج دی شما اخکولومه یا بل سکومه نو که دیشی چی لید راسه کرواله او کم نبیا مکو او کتا تا پا زان بانی یقینی چی نا نکوم کرواله او زان پا کانٹرول که ساتلی شما نو بیا کولیشی دی که سحر نو دا سو خبری شوی چی روجه ماتی دعا بل خبر منگوی چی خوراک او سخاک خوراک او سخاک می دیتت ل دا خلی پلار یا دا پوزی پلار دیس روجه سر ماتی سر روجه را پوزی نی بکولی زکر کر جواب دا غیده چی امام ترمیزی دا روایت روڑا چی رسول سمی صحابی تای و بالغ فلسطین شاق کلی چه او دست که نو دا او بدی پوزی تا خواه چه و خیلی نباس
illa an takuna saima magar chikalat roji pa hal kin bildiri mana nabas kada puzina lar ne me de ta us mushkil na jula wala rasul sam bagat da khabar na kawla chi roji ke ihtiyat kawa warasid bi ukana didi puzina dari klar da gore kata chag me de tizi no har د خوراک شه د سخا شه چې د میدی په لاره د خلی په لاره د پوزي په لاره میدی ته ورسېږي د روزي سره هغه ماتي دغه خبره چې د دې سره تعلق ساتي او د دې ته نږدې ده موږ د هغه سره روزي ماتي چې د خوراک او سخا کار ور کوي لکه یو سړی دی د دې ستنې وکړه ځان ته چې نه تګي کیږي او نه وګي کیږي روزي ماته شو کنه ماته شو یې ځان ته داسې ډراپ ولګو چې هغه د خوراک او څښاک کار ورکوي نو دې سره روژه ماتېږي او هر چې هغه ستنې دي چې هغه د بلې بیمارۍ دپاره وي د تبې د دردونو د بل څه مرض دپاره وي نو هېڅ خبره نه ده هغه استعمالولی شي او بعض نوري مسلې د خوراک سره تعلق ساتي هغه راوړي ان شاء الله بل خبره چې هغه سره روزه فاسدیږي موږ ذکر کړه قصدن عمدن الټي کول امام ترمذي رحمه الله دا روایت راوړی دی من ذرعه القي فليس عليه قضاء په چا باندې چې الټي زور اوري شو وی کړی نو په دې باندې څه نشته روزه صحیح ومن استقى عمدا فليقض او چا چې قصدن عمدن الټي وکړي خلکې ګوته وهله یا څه شی او دغې دلسې الټي وکړي نو د روژې څه شوه فاسده شوه او دی به قضا راګرځېدلې روژې او سړی بیمار دی زړه ورته خرابېدو خرابېدو الټي وکړي روژې صحیح ده که صحیح ده نه صحیح ده ځکه چې د قصدن نه دی کړي نو دې کې دا شرط دی قصدن بله خبره چې دغې دلسې روژه فاسدېږي د سلوختي او د حيز وینه رسول الله صلی الله علیه وسلم بخاری کې دا حدیث دی الیس اذا حاضت لم تصلي ولم تصوم چې کله خزه باندې حيز راشي نه بروجي نه او نه به مونږ کوي اوس یو زنانه ده ما خام د باندې 15 منټه مخ کې په دې باندې د حيز وینه رااله روجي صحیح ده کنه صحیح ها اگر کله 15 منټه مخ کې که یو منټ مخکې مې نور ډوبې دونه یو منټ مخکې مې نو بیا هم د دې روژه سره د فاسده شو او دا بیا دې قضا راوړي خو دا خبره یاده ساتئ چې دې کې درې شرطونه لازم دي دې خبرو سره روژه ماتېږي خو درې شرطونه پکې لازم دي اولنی شرط دا دی چې دی به عالم وي که جهالت کې دا کار وکړو هغې سره روژه نه ماتېږي دویم د تبیا دی هیر بنی ځکه حدیث کې راځي چې یو سړی خوراک او سخا کو کی او هیری ته نو درو چې سیدا انما سقاه الله واطعمه د خوراک سخا الله دې په قسمت کې لیکل وي خروج یې سده سیدا ولې ځکه چې هیرو دي نو دلته به یو مسله پرونی ورور ته پوښ کړه چې سیدا خو موږ کې وسړی وینو چې هغه پر روزه کې لګیا دی او بس کې یا سخوري هیر شي وي موږ به منع کوو که نه به منع کوو نو بعض علما دا وایي او په دې وسړی هیڅ دلیل نشته او دا خبره هم د هغوی د حق نه ډېره لرې ده او د ثواب نه دا خبره ډېره لرې ده وایي څه به ورته نه وایي ځکه چې دا الله طرف نه وي دا خو یې الله په تقدیر کې لیکلي نو بیا داسې که یو سړی د ګناه کار کوي څه ورته مو وایه الله په تقدیر کې لیکلي بله خبره دا ده صحیح ده چې د هغه دپاره ګناه نه ده خو زه چې ورته ګورم نو ماته د ګناه کار ښکاري ښکاري که نه ښکاري نو زه خو به یې منع کوم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان د ګناه او د ظلم په کارونو کې به مرسته نه کوي دا خو ګناه نه ده رسول صلی الله علیه وسلم وایي ګناه نه موږ صحیح دغه په نسبت ګناه نه ده خو په نسبت زما دا څه ده ګناه ده نو زه به یې منع کوم ضروره نه ستا ګوره روژه ده نو دا به منع کوي درېیم شرط دا ده چې دی په خپل اختیار سره دا کار وکړي لکه اوس یو سړی راغی
او ستا پسری ٹوپو کولو چی اوبو اس کا گینی ڈس دبانی کوما وجنم دے او دو اوبو اس کلے اور وجہ سیدہ کی سیدہ ندہ سیدہ اول ایزی کی چیدہ دا اوبو بخپل ارادہ بخپل اختیار ندیس کلے بلکہ پا دبانی زور زبردستی شوید او پا زور زبردستی سر روجا نماتی رانجل گول پر روجہ کی دی سر روجہ نماتی دا دی عوامو سوچ دی چرانجی دی استعمال کو روجہ ماتی دغشان دا غوگ ٹکے او دسترگو دا پار ٹکے دا دی سر روجہ نماتی یا دا چابانی سابندی بیماری و اغا اغا سپری گونتا که بخاخ استعمالی اغی سر روجہ نماتی یا یو سڑے حسابندی بیماری دا اکسیجن زانتا ہو لگے نا دا غی سر روجہ نماتی خپل بی بی خکول اول دا دی سر روجہ نماتی خوشبو استعمال اول دا دی سر روجہ نماتی صرف دا غی چی دا کم خوشبو چی دا لگے والی بخور چی ہوتا ہوئی دیکھ احتیاط پکاری چلے لوگے دن نلال نشو خلیت بس نور دا خبر کول چھ خوشبو بلکل نہیں استعمال ہے نا خوشبو استعمال ولش مسواک سنت طریقہ دا استعمال ول سنت دا بعض علماء دا خبر کیوی روجی کی مسواک نہیں استعمال ہے لورزی وجہ ویدان چھے دا دی سر دا خلی بین بدلیگی او دا اللہ دا بین خوختے لیکن فضائلو کی منسا تیر شوی دیگن نو منگا وہ تو ہوئی چی دی سر بین نبدلیگی زکی چی دا بین دا میدے دا میدہ خالی دا نو کدے دا خلا پر دیر و مسواکون و برشون و بانی وینی سر غاخون زاہری پاکی و دیورا سی دو کنا و دا کمزوری خبر دا رسول صلی اللہ ثابت تی خب صحیح روایتو کی چاہا مسواک استعمال کرے صحابہ کرام استعمال کرے دا ٹوٹ پیس او دا برشونا استعمال اول جائز دی خو احتیاط پاکی پکار دے چی تیر نش تا خون انزی او سرے انزلیشی پا دا غیبان دے خود دوم رد چی احتیاط پاکی کہ دا شا مسواک چی استعمال احتیاط کوا چی کم مسواک چی ستا خلی کی پاتی کی سی سی چاہا تیر نک لارو تیر اولو سر رو جنماتی لارو تیرولو سر روجن ماتی بلغم پا دو قسمی یو آغا بلغم دی چی خلی تراولو زی دی مرئی لرائشی بیا کتلارشی دی سر روجن ماتی او آغا بلغم چی دی خلی لرائش او بیا تیر کن اغی سر روجن ماتی چی خلی لرائلو نی بیا بسکے بیا بیا توکی از غیبت کولو سر روجه نما تیگی خود روجه سواب کمی پیلم ڈراما سندر او ریده روجه سر نما تیگی خود سواب ورسر کمی او دا آغا روجه را چی یو سڑی پاکی گناهون کئی لگی دا ٹیوی سندری دار ساور آغا چی اللہ دیو بارکی ویلی دیوی زورت نشتی یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی اللہ تا زورت نشتی دا دوی دا دی روجی دا دوی چی لزانی صرف دا بونا منا کرد و دا خورا کرد و دا غٹ خبر خو من خبر دلتا دا روجی دا ماتی دو نماتی دو کم دا بعض خلکو دی مولیانو دی عوامو دا سخت خبر خو تو گرو ویوی چی تیوی دا گرو جنم ماتی و چی شریعت دا منتا ندا بین کردی چی ماتی گی دی سر نمونگی ولی پخپلا ماتی کو دومر منگووی چی سواب دا دا روجے اگا یا کم شو یا بالکل نشتی خود دومر دا چی روجے نماتی گی دے سرا دا خبری ایسا تی چی سوک منزون نکی روجے دا غن قبلی او دا غن روجو فائدہ نشتی دا ہم خبر زکر چی دا اسلام یو بنیادی رکن اگا منز او حدیث کی داری چی قیامت پروز با اللہ دی دغت گوری دی منزونو تا
kada barabur mu da nur amal dala qabli kada barabur nu da nur mu barbaad shu nashna khabar da munz yom na kai khusa kai roje nis aw parzi munz yom na kai khutarawi kai da nashna khabar khutarawi ki gura walali aw peshmani aw roje mati ta kha nar da khata kada da munz na kai da sumra قمقل انسان دے چے بنیاد نشتے و برا بادیاں نے کئی خدا بادی بستر اولی او دیس فائدہ نشتے نو دا یو سو مسئلی چی دے سرے تعلق ساتھ دا غین بعد دا مسئلہ دا پیشمنی او دا رو جماعت او آیت من النوائیو وإذا سألك عبادي عني دم إن شاء الله سبا هو وده يسوم أنت باتري ودي كما ده بيشمني مسألة بيانكو بيشمني ده سنتة أو سنتة ورتوي نو مطلب درجة بريخوده گناه ندا أو ده عوام دير تپوسونا كي زمان تليفون باني يوشي بلشباني چه پیشمنی مانے دیکھڑے نو روجہ میں سیدہ ہو کنا نو بغیر دا پیشمنی نو روجہ نیوا دا سیدی روجہ سیدہ خسونت طریقہ تی پاتی شو و دی پیشمنی کہ اللہ سبحانہ وتعالی غٹ برکتا چولے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تا یسو حدیثون آورو اگو گو تا کہہ دی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دا روایت راولے دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده پیشمنی پا خوراک که اللہ برکتا چوله فلا تدعوه پریدی ما ولو ان یجرع احدکم جرعتا من ما اگر که یو لپا اوبروالی ویسکی یو گوٹو بخو پیشمنی کوا دیکی دا مسئلہ ثابت شو چی ده پیشمنی سے مقدار نیشتی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده گوٹو که خوی ایک برکت پا کدیر زیاد تے آغا برکت سدی یو صورت زکر کون پا تا دے سرا یو برکت تا دے چے پا انسان کے طاقت رائش دے عبادت تا پارا نن دے پیشمنیو کو سبال با دا قرآن تلاوتو کے درسونو تا بکینے عبادتو نبو کے ذکر اوزکار بو پیشمنی نن کڑے سبا گڑ وڑ پروتے سب مطلب شو دویم برکت پا کدا دے چے دا بدو اخلاقو نبی سڑے بچ کی دیما تسو کو ذات کولیش خوراک سخاکی کڑے نو طبیعت برابری نو روجے سر تنخیج روجے سر تنخیج نو طبیعت برابری خواہ یو برکت دادے چی روجے بدت آسانی نو شوق بدی دیری گی در روجو سرا دکی چلتا دی دلاس روجے تا آسان شوکن نستا با مستقبل کم بی ارادر جنوری بم نیسم یو برکت پا کی دادے چی در رسول سم تابیداری پا کی دا یو برکت پا کی دادے چی تاجود بہو کی سحور سحر ناغستے شای پیشمنی دا وقت او اللہ دا مؤمنان و بارکی و بالاسحار هم یستغفرون پیشمنی پا دی ٹیم کی دا مؤمنان تاجود کی بخانے وارد ندہ برکت دل تشتی بل برکت پا کی دادے چی دا یہود و دا نصارا و مخالفت پا کی دے حدیث بتا بیان کم یو برکت پکی دارے چی دا سہر موز بتا جمعی سروکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پیشمنی دے خوراک تا مبارک خوراک ویلے عرباد بن ساری رضی اللہ عنہ روایت تے امام بن ابی شیبہ امام احمد راولے وی دعانی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی السحور فی رمضان رمضان میں اشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مالا دا پیشمنی دعوت رکوی رازا پیشمنی او ماں سروکی نبي رسول صلى الله عليه وسلم هلم إلى هذا الغذاء المبارك رزويدا مبارك خوراكك بركتون وعلى دغري واتش ما توسع ذكرك أبو سعيد الخدري رضي الله عنه بأيك دادي قريد دغوي كيري فإن الله عز وجل وملائكته يصلون على المتسحرين اللا بدي خلق بني سناغاني وي
او ملائک د دې خلکو د پاره بخانه غواړي کوم خلک چې پېشمنی کوي. دا به موږ ته معمولی خبره ښکاري، ډېره غټه خبره. یو روایت کې دا راځي چې امام نسائی رحم الله روایت راوړی، یو صحابي پر رسول صلی الله علیه وسلم راغی او هغه تسحر او پېشمنی کو. نو رسول صلی الله علیه وسلم دې صحابي ته وی انها برکه اعطاکم الله اياها فلا تدعوه، دا خو یو برکت ته الله تاسو ته درکړی، مه پرېږدئ. ښه، بیا د څومره اندازه کې د بانک نه مخکې کول پکار دي، نو سنت طریقه ده چې بانک ته به نږدې کې. او صحابه کرام هغه مقدار را نقل کړی، لکه د صحابه کرامو په منځ کې صحیح بخاری کې د روایت ده، صحابه کرامو په منځ کې دا بحث شو چې رسول صلی الله علیه وسلم به پېشمنۍ څومره مخکې کو. نو انس بن مالک رضی الله عنه وایي چې یو ورځ زه ناستم او رسول صلی الله علیه وسلم او زید بن ثابت رضی الله عنه تسحرا، دواړو پېشمنۍ وکړو. فلما فرغ من سحورهما، کله چې دوی پېشمنۍ نه فارغه شو، قام النبي صلى الله عليه وسلم الى الصلاه فصلى رسول الله ما انزل الى المنزيوك. ابو انس بن مالك رضي كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاه دي پشمنين پاري غيدا ومنزكين نوتا دي منزكي سمرة تيمو ايو رايت كي دي سرائي چه باق باق نمرا اقامت يعني دي اقامت ودرسوس رسوس پاري غيدا ومنزكي سمرة تيمو وقدر ما يقرأ الرجل 50 آية لك يسرى جي پنزوس آياتون دا قرآن وي و پنزوس آياتون جي معتدل وي پارام بعض علماء دولس منت ذكر كي بار سوار لس او بعض لس منت خو لسو بخواه شاكي دين دا ثابت شو جي پیشمانه با کم ٹیم کی كي منزت نجدی او دا سنت طریقه دا و پدی که دا یهود و نصاره و مخالفت. یو حدیث که دیسی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تزال امتی بخیر ما اخر السحور و عجل الفطور و عجل الفطر، زمان امت آغا وقت پوری پدوی که خیر پروتی چی سو پوری دوی سکی پیشمنی نا وقت کئی رو جماعت وقتی کئی، وقتی مطلب دانے چیز دا غنم مخ کئی نور دوبی دونا، مطلب نور دوب شو بس رو جماعت پا دی که رد دے پا دو قسم خلقو بانے. زمان پا علاقو که بعض موزینین سی جل کئی قصدن عمدن دا سحر دا را خطونا یو پینزه منٹا یا لس منٹا مخ کئی بانگوئی لیدون دی کنیم جیلیس وی دا دی دا پاروی چی خلق مخ کئی دا خوراک نا بنشی دا غیر شرعی طریقہ دا صادقی کار نشتی. تب بانک پا آگا ٹیم ہوئے کم ٹیمی چی دے خباسی چل کئی نور ڈوب شی دا غیر نیو دری سرور منٹ بعد بانک ہوئی ویچی خبر یقینی شی دا غیر شرعی کار دا. حالتا رسول سموی پیشمنے نا وقت کئی او رو جماعت وقتی کئی او تب اکی دا قصہ کئی نو بیا خوی منگ محروم اکلو دے دینا. او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا یہود و بارکی دا خبر ذکر کردے دا اہل کتابو چی اغوی سی جل کئی لئن الیہود والنصارا یؤخرون اغوی رو جماعت لیٹ کئی او پیشمنے پا دی طریقہ نگی کم جن مسلمان ہے نو منگ تشریت وقتا سو مخالفت کوئی نو دا مسئلہ یاد ساتے بلا مسئلہ دا غٹین کے اکثر دیسی ہوشی چی پیشمنے سرے دمر لیٹ کی چی بانک پی ہوئی نا دمر ام لیٹ کوا دمر فاصلہ پرید دا بانک دا پیشمنی پا منز کی چی او دس پاکی کی سکی چی بیابا دا بانک ہوئی نو خوراک مانی من پوہ نیشی او س پا او دس من پوہ نیشی منزو من پوہ نیشی زمان خلق دا چی بانیم مین لیکم چی چی سرادت یا کوشش کی چی آخ موزن ہوئے اللہ یہ دقی ٹیم کی داخری گوٹ بدا چی کئی چی دقی زی پوری دا چی ورہ سیدی سی ناشنا خبر ہے گورا دا شیطان گورے دے ناشنا چلو نا کئی لگا کہ دا اللہ دا طرف نا نہیں کنا منگ دو روزی موگی کینو کینو کنا کینو چی کدر تا اللہ نہیں ویلی لگو جو سڑے دے سار رپا سی پیش دغن ہو دا
ناشتنه و یه نکم چی بخیلان دی پا قسی نکی وی پا دی سلور یا لگی خده سره ناشته و نکر لار بکی کار ماس پخین کوشی شو کرو که خود دوڑی دیزی مزن و نکره راغه واپس کور تا ما خام تنیش دی اس دی ٹیم کی کدی دی ببل کر کے مصروب حکم سنا پوری او اس پروائی نہیں خو سبحان اللہ چلی اللہ طرف نشی چلی سب نخوری و سب نسکی بیدا شیطان منگتا ریش دو منٹ پا بانگ تا پاتی دے کوشش کی چلی دو منٹو کم سو خوری او چی دی کم سو اس کی زیر عزیب دی ابولا و ناغڑا بغڑا بغڑا ابولا بس زیر عزیب خیری دا غکی او دا شو تا خوگیشی دا وقت نو لگ مخ کی زن پاریغا کا زن پاریغا کا چی دا او دس ٹیم نتا ملاوشی اخرانی مسئلہ او مختصر ده ده روجمات اری کی دن رااله چی روجمات مستحب طریقه سده وقتی کول چی سنگ نور دوبشی نو بس روجماتک بيدا مسئله ساتی چی ګره د تعلق ده دغه سره نه ساتی ده بانک سره اوس یو علاقه کی نور دوبشو بانک نه دی ویل سبکی روجمات روجمات ول او نیول ده د بانک سره تعلق نه ساتی سحر روختو موزن نشتی روجه و نیست بس سبا نخوری نور دوب شو موزن نشتی روجه ماتک نور دوب شو تا تا پتر چی موزن نور دوب شوی ده خصوصا کم خلق چی باندو کی ویسی او تا خخ کاری نور دوب شو موزن لبیم پینزی منتا بعد بانگوی خیر پینزی منتا مخ که روجه ماتک چکی چی مسئله سب پوری تلالی شوی ده نور دوب دو پور نو دیکی مستحب طریقه ده تادی کول او بیا مستحب طریقه ده ده چی پا تازه کجرو باندیو که در رسول سم طریقه و انس بن مالک رضان روایت تا امام ابو داودی و ام ترمیزی راوله چه رسول سم با روجمه تولع على رطبات پا تازه کجرو فا این لم تکن رطبات که تازه بنایو فا تومیرات نبی زلی کجوری فا این لم تکن تومیرات حسا حسوات من الماء نبی بیو باوز کلی نو سنت طریقه داره چه روجمه تا پسو که با کجرو باندی او دا سلازیم نده مگو سر سنت تکه اوی وره یو سلی ری روجه ما تکڑا او پا دغا وره پا روابزا بانی یا پا پیکوڑه پا سموسا بانی وره نو دا روجه ما تی سی ده کنی سی سی ده نو دا یو سو مسلی وی سل دا مسلی پاتی شو انشاءاللہ دا بتا سبا بیانو ما کمانی ایر شو نو رایده بکی چی اللہ سعان تلا پا دی کسا حکمتا چوله ده ولی رسول سم بدا شورو و کجور باندی کولا و ببلشی بین کولا اللہ سبحانه تعالی دی منگا پوه که پا قرآن و حدیث بانی و اللہ سبحانه تعالی منگا توفیق را که قرآن و حدیث بانی دا عمل کولو انشاءاللہ سبابا دا باقی مسائل و دا اعتکاف مسائل دا بسباب بینو هذا والله عالم و صل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین